Hi, welcome back to Sajad's Learning Academy. Guys, last lecture I taught about the types of language. Generally, we have studied two types for language. That was verbal language and non-verbal language. In today's lecture, we will focus on the aspects of language. Generally, we have two aspects for language. The first one is productive aspect, and the next or second one is receptive aspect. بیا هم خراغلاست تیر درس موږ بحث کړو د ژبې په ډولونو باندې. موږ زده کړه ژبه څو ډولونه لري. همدارنګه وویل چې لفظي ژبه کومې ژبې ته ویل کیږي او همدارنګه غیر لفظي ژبه کومې ژبې ته ویل کیږي او د دې اگزامپلز یا مثالونه کوم دي. نن زموږ نوی درس د ژبې په اړخونو په هکله دی. ژبه د کوم اړخونو استعمال لري. په نن ورځ درس کې به موږ بحث وکړو د ژبې د دوه اړخونو په هکله چې یو ته یې پروډکټیو اسپیکټ ویل کیږي یعنی تولیدونکی اړخ ورته ویل کیږي او همدارنګه بل ته یې ویل کیږي ریسپټیو اسپیکټ ترلاسه کوونکی اړخ. So let's get started. Aspects of language. د ژبې اړخونه. ژبه څو اړخونه لري؟ Generally, we have two aspects for language. په عمومي ډول سره د ژبې لپاره موږ دوه اړخونه لرو. Productive aspect دی تولیدونکی اړخ د ژبې دی کوم چې تولیدونکی اوسي. What is the productive aspect of language? دغه پروډکټیو اسپیکټ تولیدونکی اړخ د ژبې څه شی دی؟ is an aspect in which we produce a message. دا یو داسې اړخ دی د ژبې په کوم کې چې موږ یو میسیج یو پیغام تولیدو. هر کله چې موږ یو پیغام چاته ډیلیور کوو لیږدوو تولیدوي نو دا د ژبې د پروډکټیو اسپیکټ پورې تړاو لري. لایک سپیکینګ اینڈ رایټینګ. پروډکټیو اسپیکټ تولیدونکی اړخ د ژبې په دوو اړخونو پورې تړاو لري چې یو ته یې رایټینګ ویل کیږي بل ته یې سپیکینګ ویل کیږي. هر کله چې تاسو غواړئ چې یو پیغام چاته ولیږدوئ تاسو د دغه دوو څخه کار اخیستلی شئ یا د سپیکینګ څخه کار اخیستلی شئ یا د رایټینګ څخه. سپوز تاسو یو چاته انوایټیشن لیټر لیږئ دعوتنامه ورته لیږئ نو کاغذ راخلی تاسو هغې ته لیکنه کوئ چې په دغه وخت تاسو دغه ځای ته راشئ. تاسو یو دعوت ورته ورکړ تاسو میسیج یو پیغام ورته ولیږدو د لیکنې له لارې. دا قطع پروډکټیو اسپیکټ ویل کیږي. یا همدارنګه سپیکینګ پورې هم تړاو لري اړه لري. یو چاته تاسو وایي چې ویل کیچ یو ټمارو سبا به سره وګورو نو هغه چې هر کله ستا دا خبره اوري نو هغه ځان سره په ذهن کې انډرسټینډینګ راځي مفکورې راځي چې سبا به زه د دې سره ګورم. ځکه تا سپیکینګ وکړه هغې ته تا سپیچ وړاندې کړه هغې ته وینا دې ورته ورکړه او هغې چې دی په دې باندې انډرسټینډ شو پوه شوه پې. نو دا د سپیکینګ او د رایټینګ له لارې دا مونږه پروډکټیو اسپیکټ پورې تړاو لرو. نیکسٹ راځو موږ ریسپټیو اسپیکټ ته. ریسپټیو اسپیکټ مینس ترلاسه کوونکی اړخ. هلته تولیدونکی اړخ و خو دلته ترلاسه کوونکی اړخ دی.
هلته مونږه یو پیغام میسج تولیدوو، دلته یو پیغام یو میسج موږ ته ترلاسه کیږي. Receptive aspect is an aspect in which we receive a message. ترلاسه کوونکی اړخ د ژبې وی دا یو داسې اړخ دی in which we receive a message په کوم کې چې موږ ته یو پیغام ترلاسه کیږي. پیغام موږ ته د دوه اړخونو څخه ترلاسه کیدلی شي، یو د ریډینګ څخه او بل د لیسنینګ څخه. هلته مونږ وویله د رایټینګ له لارې موږ کولی شو چې خپل پیغام وړاندې کړو، خو ستاسې یو چاته لیک ولیکه، هغه لیک هغه ته ورسېده، هغه لیک ګوري، لولي ځان سره. هر کله چې ولوسته نو هغې ته ستا میسج وړاندې شه، ستا میسج هغې ته وړاندې شه، هغې میسج ریسیو که، ترلاسه یې که. نیکسټ چې کوم دی موږ سره هغه لیسنینګ دی. موږ یو پیغام ترلاسه کولی شو د لیسنینګ له لارې، د غوږ نیولو له لارې. هلته موږ وویل تاسې یو چاته وایي سپیک ورته کوئ، یو وینا ورته وایي، سپیچ ورته وایي، هغه ورته غوږ اوسي، وینا ترلاسه کوي. لایک فار ایگزامپل ویل کیچ یو ټمارو، یو چاته وایي سبا به سره وګورو، هغه ستا دې خبرې ته غوږ دی او درته وایي اوکی ویل کیچ یو، او درته وایي ځواب درته درکوي چې سمه ده وبګورو سره. تا هغې ته د سپیکینګ له لارې یو میسج دې ورته وړاندې کړه، هغې د لیسنینګ له لارې ستا میسج کیچ کړه، ترلاسه یې کړه. نو په نن ورځ درس کې زموږ خلاصه د نن ورځ دا ده چې د اسپیکټس آف لینګویج د ژبې اړخونه دوه دانې دي، یوی پروډکټیو اسپیکټ دی، تولیدونکی اړخ دی، او بلې ریسپټیو اسپیکټ ترلاسه کوونکی اړخ دی. سپیکینګ او رایټینګ یعنی لیکنه او خبرې کول دا د ژبې په پروډکټیو اسپیکټ پورې تړاو لري، تولیدونکی اړخ پورې تړاو لري. همدارنګه ریسپټیو اسپیکټ کې دوه اړخونه راځي چې یوی لیسنینګ دی او بل یې ریډینګ دی. یعنی په دغه دوه اړخونو له لارې موږ کولی شو چې یو پیغام موږ ته ترلاسه شي. دا اوس زموږ د نن ورځې درس. تر بیا ښې چارې، خدای مو مل، خدای په امان.